الحمدلله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. یو ملګری تاسو کوي زکات په روزه کې ورکول افضل دي. زکات د فرض کېدو د لپاره دوه شرایط دي. یو شرط د نصاب مالک کېدل دي او د نصاب وضاحت به ان شاء الله بیا وکړو. مختصرا دومره ده چې د چاندې 250 نیمې تولې او د سونې 1 نیمې تولې یا د دې قیمت. بیا دویم شرط کې دا دی چې حولان حول دی چې پورا یو کال په دې باندې تیر شي. مطلب دا چې ته په رمضان کې مالدار شوې او ستا سرمایه نصاب ته ورسېده، نو چې بل رمضان راشي په شریعت کې پتا باندې فرض دی چې ته د ټول مال زکات ورکې. بیا برابر خبر ده که د کال په منځ کې زیات شوي بقایا یا که د روجې نه یو میش یا 15 ورځ یو ورځ مخکې پکې څه زیادت راغلی، څه نفع او ګټه راغلي، هغې ټول کې به ته زکات ورکې. بیا دومره ده که چېرته ستا نصاب د روجې نه 2-3 میاشتې مخکې ته مالک شوی وي او د هغې کال د روجې نه 2-3 میاشتې مخکې پوره شوی وي او ته دا وروستو کې جایز خو ده لیکن بهتره نه ده، ځکه یو خو د مرګ پته نه لګېږي، په ژوند باندې صدقات او خپل فرایض ادا کول پکار دی او د مرګ نه پس د انسان هیڅ پته نه لګېږي چې د هغې وارثان د هغه حقوق بیا ادا کوي او که نه. او دویم په یو آیات کریمه کې رب العالمین فرمایي چې وسابقوا الی مغفرة من ربکم، د مغفرت او د بخښنې په کارونو کې تاسو سبقت کوئ. سابقوا سارعوا د سبقت الفاظ راځي، لحاظه جلتی کول پکار دي په نیکو کارونو کې، انسان ژوند هیڅ پته نه لګېږي. امام ابن حجر په یو مقام کې لیکي چې په زکات کې او په نورو نیکو اعمالو کې جلتی کول پکار دی، ځکه چې د انسان غاړه خلاصه شي او په زکات باندې به د غریب چې کوم ضرورت دی هغه پوره شي. دومره چې قبل از وقت هم زکات ورکولی شي. یو روایت دی علی کرم الله وجهه روایت کوي چې عباس رضی الله تعالی عنه د نبی پاک علیه الصلاة والسلام نه تپوس وکړه چې زه د خپل مال زکات اډوانس کې مخکې ورکولی شم. نبی علیه السلام ته اجازت ورکړ. او بل روایت دی د علی کرم الله وجهه نه چې د عباس رضی الله تعالی عنه نه نبی پاک علیه السلام د 2 میاشتو مخکې د 2 کالو مخکې زکات واخیسته. دومره چې انس بن مالک یو روایت دی چې روژه کې صدقه ورکول افضل دی. او بل روایت دی چې نبی پاک علیه السلام با په رمضان کې ډیر زیات سخی او ډیر صدقې به ورکولي. لیکن که تاسو د روایت ته وګورئ چې نبی پاک علیه السلام با صدقه ورکوله، ځکه نبی پاک علیه السلام که تاسو وګورئ خپل ځان سره مال نه پرېښوده. یو حدیث کې راځي یو ځل نبی پاک علیه السلام د مازدیګر لمونځ وکړ، په جلتۍ سره کور ته لاړه. صحابه تپوس کړي چې دومره په جلتۍ سره مانځه نه پس تاسو نه وئ تلي؟ وایي کور کې څه سونه راغلی وه او ما ته مانځه کې یاده شوه، ما نه غوښتل چې هغه زه پرېږدم او هغه ما سره پاتې شي او ما ته چرته مرګ رانشي. نو نبی پاک علیه السلام به فورا هغه صدقه کول او ځان سره به یې نه پرېښودل. نو دې نه دا معلومیږي چې دا به صدقه و عامه، لہذا زمونږ مالدارانو ته دا پکار دي چې هغوی زکات په خپل ټیم باندې ورکړي چې کله د هغوی نصاب پوره شي. روژه راغلې ده، برکت میاشت ده، هر ثواب پکې ډبل او ډېرو ثوابونو اجرونه پکې زیاتېږي، لہذا موږ ته پکار دی چې عامې صدقې په دې کې ورکو. زکات چې کوم دی خو یو فریضه ادا کول دي، او که ته ادا نه کړې ته بې ګناهګارېږي او ستا غاړه په هغې باندې نه خلاصېږي او ستا ګرفت به کېږي. داسې عمل کول پکار چې به تا لازم نه وي او بیا ته ورکړي، نو دا ستا دپاره ډېره افضله ده او ډېره بهتره ده. ځکه په سورة بقرې کې په یو مقام کې رب العالمین فرمایي یسألونک ماذا ينفقون قل ما انفقتم من خیر فللوالدین والاقربین والیتامى والمساکین. په دې مقام کې جمهور مفسرین فرمایي چې دلته مراد ته زکات نه دی، ځکه چې رب العالمین دلته فرمایي چې ستا د صدقې اول مستحق ستا والدین دي. او د ائمو مجتهدینو اتفاق دی په دې خبره باندې چې والدینو باندې خو زکات نه کیږي. او یو حدیث کې مرازي نبی پاک علیه السلام فرمایي ان فی المال لحقا سوى الزکات، ستا په مال باندې د زکات نه علاوه هم حق شته چې ته د فقراو، یتیمانو، مساکین او دغه شان په چمګون کې د کونډې یو یتیم خیل وساتي او هغې ته زکات ورکړي.
دومره د شیخ عثیمین سے په یو مقام کې لیکي چې د فقراو مفاد ته کتل پکار دی چې د فقراو مفاد په دې کې وي چې زکات لږ وروستو کړی شي او هغې ته ورکړی شي دا بهتره ده لکه یو وخت داسې دی چې رمضان دی او ستا نصاب پوره شو رمضان کې عام خلک زکاتونه او صدقې وباسي نو په دې وخت کې فقرا د محتاجۍ ختمه شوي وي د هغوی غریبي ختمه شوي وي اکثر هغوی په دې موقع کې غنیان وي نو ته به یو میاشت دوه مخکې زکات ورکا یا یو میاشت دوه درې میاشتې وروستو زکات ورکا چې دا زکات رب العالمین تا ته اجر درکړي ځکه یو مقام کې قحط راغلی دی یا یو مقام کې ستا یو ګاونډي دی هغه سخت بیمار دی یا دغه د فقر دی یا یخنۍ ګرمۍ اسباب ورسره نشته او تا هغه ته زکات ورکړي یا صدقه ورکړه نو دا صدقه او دا زکات ستا دپاره ډېر افضل او بهتر دی نور به رمضان کې عامې صدقې کول پکار دي ځکه چې صدقې انسان ورکوي په دې سره د مال حفاظت کیږي بل رب العالمین په صدقو سره مصیبتونو د انسان نه دفع کوي لکه حدیث پاک دی الصدقه ترد البلا او بل حدیث کې راځي چې په صدقې سره د انسان په عمر کې خیر او برکت راځي بل چې انسان صدقې ډېرې ورکوي رمضان کې ورکوي نو د ثوابونه ډبل کیږي بل په دغه رمضان کې د فقیران او مسکینان دته دعاګانې کوي او دعاګانې د هغوی قبلیږي نو زکات خو هسې په تا باندې حق دی خو به ورکې صدقه ورکه چې دا یو انفع شی دی یو فایدهمند شی دی ستا دپاره هم او د فقیر دپاره هم بل په دې سره ته په خلکو کې په نیک نوم مشهورېږي او حدیث کې هم راځي چې کله انسان وفات شي او 40 کسانو دا خبر وکي چې دا نیکو رب العالمین فرمایي چې بندگانو زما ګوی د نیکۍ وکړه نو زما طرف نم دا بخلې شوی دی او زم ویم چې دا ښه سړی دی او چې یو سړی نیک عمل کوي رب العالمین د ده بیا ښه شهرت کوي لکه یو حدیث کې راځي چې کله انسان ګناهونه کوي نو که پټې هم کوي نو د ګناهونو د وجې نه دنه یو بد څادر تاو شي او په خلکو کې په بدۍ باندې مشهور شي هر څوک دا خبره کوي لکه دا فلانکي را باندې ښه نه لګېږي وایي دا فلانکي سره مې هسې قدرتي نفرت دی هغه دغه وجه چې ده کې هغه ګناهونه پټ وي او بل طرف ته که یو سړی نیک عمل کوي او پټې کوي ښکاره نه کوي دنه د یو حسن صادر تاو شي او ټولو خلکو باندې ګران شي او یو ورځ کې مرضی رب العالمین اعلان وکړي مقربو فرشتو ته چې فلانکې علاقه کې فلانکې بنده دی په ما باندې ډېر ګران دی تاسو سره محبت وکړئ بیا هغوی لاندې راشي د ځمکو فرشتو ته دا خبره وکړي چې فلانکې بنده دی په فلانکې علاقه کې تاسو خبر شي چې الله هغه سره محبت کوي لہذا تاسو مو سره محبت شروع کړئ نو دغه شان دا په نیکو اعمالو د وجې نه ته شهرت میلاو شي نو موږ او تاسو ته پکار دی چې صدقې ورکو په رمضان کې او چې کم زکات دی نو چې کم وخت کې ستا نصاب پوره شوی دی او کال در باندې پوره شو بې لم لیټ مه کوه ټال مټال مه کوه بلکې ورکوه نو دې سره به فایده فقیرانو ته دا وشي چې د یو کس به د رمضان د 6 میاشتې مخکې نصاب پوره شي نو هغه به په هغې کې ورکړي بل به د 15 میاشتې مخکې نو هره میاشت کې به د یو کس د زکات نصاب پوره کیږي او فقراو مساکینو ته به خیر رسیږي نو دې کې به ډېره فایده غربت په دې سره ختم شي او چې کوم علاقه کې غربت نه او د کوم علاقې مالدار خلک په غریبانانو باندې خیال ساتي نو بیا هلته غله نه وي بیا هلته بدماشان نه وي بیا هلته د خانانو د مالداره خلکو عزت کوي او که داسې نه نو بیا به غریبان خلک او د یتیم بچی هغه د مالدار سره ګریوان ته لاس اچوي صدقې ورکول پکار دي په اخلاص ورکول پکار دي د الله رضا دپاره ورکول پکار دي او خپل انجام ته کتل پکار دي چې یو ورځ داسې ده چې زه به د خپل کور نه رحلت کیږي په طرف د قبر د دارالفنا نه به دارالبقا ته ځمه هلته به زما څه پکارېږي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين دعا وکړئ رب العالمین دې په دې خبرو باندې ول ماته د ټول ملګرو ته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي رب العالمین را کوم وبا چې راغلی ده رب العالمین کوم ملګري چې وفات شوي یا الله هغوی ته مغفرت نصیب کړي کوم ملګري بیمار وي یا الله هغوی ته صحت نصیب کړي او عام ملګري چې کوم بچ دي یا الله هغه دې نه محفوظ وساتي رب العالمین دا بیماری د کافرانو دپاره د هدایت ذریعه وګرځي یا الله دا بیماری د مؤمنانو دپاره د مغفرت ذریعه وګرځي اللهم صل علی محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد